تو ہمارے لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے میں اپنی حکومت کی طرف سے 5 لاکھ پر ہیڈ اعلان کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ جو زخمی ہیں ان کے لیے 1 لاکھ روپے اعلان کرتا ہوں یہ پیسے ایسے نہیں ہے کہ اس پہ واپس وہ آ جائیں گے دنیا میں لیکن کم از کم ایک گورنمنٹ کا ایک لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ حکومت موجود ہے اور آج آپ کا وزیر اعلیٰ جو آپ کے ساتھ آپ کے غم میں برابر کر د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د پر کوهستان دوره 13 ورځ د کوهستان پول حادثه کې مړو شو ور سره ملاقات د وزیر اعلی متاثر خلکو له امدادي پیکیج اعلان د مړو شوي کسانو ورساله د 15 لک او زخمیانو د 1 لاک روپۍ مالی امداد د راتلو مقصد متاثر خاندانونو سره غم راضي کول دي د قیمتي ځانونو په زیارت سخت افسوس دی د وزیر اعلی محمود خان وینا وایي د غم په دې وخت کې د متاثر خاندانونو سره ولاړ یو حکومت د ځوانانو په نوم ووټ اخیسته خو د ځوانانو لپاره هیڅ کار نه دی کړی د انصاف حکومت په صوبه کې د ریټایرمنټ عمر 83 کاله کړ چې له وجې یو شمیر ځوانان بېروزګاره پاتې شوي د عوامي نیشنل پارټۍ پارلیماني لیډر سردار حسین بابک باچا خان مرکز کې دستوري ته خطاب وایي عوامي نیشنل پارټۍ خپل دور حکومت کې صوبې لپاره د تعلیم او نور صحت شعبو کې تاریخي ګامونه پورته کړي د محرم الحرام نن لومبه ورځ پیښور پولیس لخوا د ښار سیکیورټي او سکسمه ناخوشګوار واقعې مخنیوي لپاره سخت سیکیورټي پلان جاری محرم سیکیورټي لپاره پیښور کې 10 زرو نه زیات پولیس اهلکاران تعینات کولو فیصله نن د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د شهادت ورځ د حضرت عمر رضی الله عنه د شهادت په مناسبت ټول اسلامي نړۍ کې دعاګانې او د عقیدت پیرزونې د سهار مونځ نه پس جمعتونو کې د عمر رضی الله عنه په شهادت د خاص اسلامي بیانونو اهتمام سوابه کې د ایف ٹی ایس ټیس امیدوارانو په وخت د ټیسټ پیپرونه په نه میلاوي د احتجاجي مظاهره په لسګونو مظاهرینو د سوابه او جهانګیری روډ د هر قسمه ټریفیک لپاره بند کړ د ټیسټ پیپر په وخت نه میلاوي دل موږ سره زیاتې دی د مظاهرینو وینا وایي چې پیپر په وخت میلاو نشي نو څنګه به دوی خپل پیپر په صحیح توګه حل کړي د خزانې وزارت لخوا پیټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې د کمی اعلان پیټرول قیمت کې د 100 روپیو یو کم 90 پیسې فی لیټر کمې د پیټرول نوې قیمت 114 روپیو 100 پیسې مقرر د خاورو تیلو قیمت کې هم د 100 روپیو د کمی اعلان آسان شوی دی دغه خبره دی لکه څنګه حکومت پیټرول یا ډیزل یا څه ګرانی همداسې په کار دی چې دغه شی اسانی هو د اورګزو هنګو لس لخوا د پیټرول نرخونو کې په کمی کولو د خوشاله سرګندونه ګرانی ډیره زیاته او غریب لس مالی مشکلاتو سره مخ دي حکومت دې د پیټرول مصنوعات نور هم ارزان کړي چې د امروزه استعمال سیزونو قیمتونو کې کمی راشي د ولس غوښتنه د تورخم پولیسو لرش ګنټو لپاره په ازمایښتي بنیادونو پرانستو لړکی چارواکو لخوا فلیګ میټینګ چې پکې د سکیورټي چارواکو کسٹم چارواکو انتظامی او افغان سکیورټي چارواکو شرکت پاک افغان بارډر پر سلرش ګنټې آپریشنل کول شي وزیر اعظم بده دغه منصوبې پرانسته کوي هند مقبوضه وادې نه د پام اړولو لپاره د فروری د میاشتې په شان حمله کولی شي
9/11 پس بھارت د کشمیریانو آزادۍ تحریک ته د ترهګرۍ نوم ورکړی. د مودی بھارت د ګاندھی او نهرو بھارت نه برعکس دی. بھارت کې چیرې آزاد کشمیر کی کاروائی وکړه نو پاکستان به ضرور ایکشن اخلي. د وزیر اعظم عمران خان ہیوسٹن کی مسلم کمیونٹی د خطاب وای اسلام د امن درس ورکوي. د اسلام بدنامولو لپاره مختلف حد کنډو استعمال کولی شي. بھارت لخوا کشمیر کی د انسانی حقوق خلاف ورزی روانہ ده. وعدے کی کشمیری ځوانان گرفتار ولی شي. پاکستان په هر فورم د کشمیر مقدمه خطری کې سر اوچتې وی. د هند آزاد کشمیر متعلق نیت ٹھیک نه ده. د خارجه وزیر شاه محمود قریشی وینا وای هند اتویش ورځو نه مقبوضه کشمیر جیل کې بدل کړي. ایران ترکی او نور ملکونو هم د بھارت خلاف آواز پورته کوي. د مقبوضه کشمیر په حواله د او آی سی د بیان هرکلی کو. او آی سی عالمی ضمیر ته باور ورکړی چې د کشمیر مسله د متحده قانونو قراردادونو مطابق حل کړی شي. د او آی سی بیا د پاکستان د اصولي موقف ګټه او بھارت شکست دی. د اطلاعاتو مشیر فردوس آشکاوان ټویټ پیغامونه وایي چې کوم قوم په حق لک ولاړ وي هغوی له ظلم جبر یا ټوپک شکست نه شي ورکولی. هند په کابل کې امن نه غواړي. بھارت د مذاکراتو هیڅ گنجائش نه دی پریښې. ټول کام د پاک فوج سره ګپ وګه ولاړ دی. د ریل وفاقي وزیر شیخ رشید وینا وایي موږ جنگ نه غواړو. مودی ترهګر دی. هغه خطه کې اور خپرول غواړي. پاکستان د امن پیغام د دنیا هر ځای ته رسولی. نریندر مودی د هیټلر په لار روان دی. د نریندر مودی ګامونو نتیجه د دریم جنگ عظیم په شکل کې مخې ته راتلی شي. د نریندر مودی امریکې دورې په موقع به کشمیریان بھرپور احتجاج کوي. د آزاد کشمیر وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر وینا وایي مقبوضه کشمیر د دنیا ټولو نه لوی جیل کې بدل کړی شوی. اوس وخت راغلی چې کشمیر د بھارتی قبضې نه آزاد کړی شي. مقبوضه کشمیر کې د بھارت لخوا د ظلم سلسله جاری. د آرټیکل 300 ختمېدو نه پس مقبوضه کشمیر کې نن په 28 ورځ هم کرفیو برقراره. موبایل فون انټرنیټ سروسز بند. ټی وی نشریات هم معطل. د مسلسل کرفیو او سخت پابندو له وجې د دوایانو او ضروري سیزونه کمې. د کشمیر میډیا سروس وینا وایي بھارتی فوج د 10,000 نه زیات بېګناه کشمیریان گرفتار کړي. د کراچی ولس ته اپیل کوم چې په کشمیر بچاو مارچ کې ګډون وکړي. د جماعت اسلامی امیر سینیټر سراج الحق لخوا د کراچی ولس ته اپیل وایي جماعت اسلامی به د کشمیر آزادۍ لپاره خپل کوششونه جاری ساتي. د اسلامی تعاون تنظیم او آی سی لخوا د مقبوضه کشمیر په صورت حال د تشویش اظهار. د هند لخوا کشمیر کې د کریک ډاون په نوم ولس بنیادی حقونو تروړولی شي. د کشمیر په صورت حال راته تشویش دی. کشمیر کې بھارتی ګامونه ناقابل قبول دي. امریکی صدارتی امیدوار برنی سینڈرز وینا وای بھارت دے مقبوضہ کشمیر نے کرفیو لرکی. امریکہ دے مسئلے حل پار پر بھارت زور واچوی. Where the Indian government has revoked Kashmiri autonomy, cracked down on dissent, and instituted a communications blackout. The crackdown in the name of security is also denying the Kashmiri people access to medical care. کشمیر کې د کریک ډاون په نوم د ولس بنیادی حقونه تروړول شي. د کشمیر په صورت حال راته تشویش دی. کشمیر کې بھارتی ګامونه ناقابل قبول دي. د امریکې صدارتی امیدوار برنی سینڈرز وینا وایي بھارت د مقبوضه کشمیر نه کرفیو لري کی. امریکا دې د مسلې حل لپاره په بھارت زور واچوي. مقبوضه کشمیر کې د بھارتی فوج تشدد اطلاعات د بھارت لپاره لویه ستونزه جوړه شوې. په کشمیر کې د بھارت چارواکو تشدد خطرناکه غلطي ده. د بھارتی اخبار انډین ایکسپریس وینا په لیداریه کې وایي مودی ته دا معلومول پکار دي چې د تشدد په کاروایانو کې کشمیر کې امن نشي راتلی.
په یو کال کې د پنجاب درې وزیر اطلاعات بدل شوی لومبو درې میاشتو کې د پنجاب درې آی جی بدل کړی شوی شهبا شریف چې کوم لیپټاپ یې اخیستی وي هغه هم خرابې شوی خو طالب علمانو ته نه دی ورکړی شوی نه جنوبی پنجاب صوبه جوړه شوې نه جنوبی پنجاب سیکرټریټ حکومت کال کې خپل وعده هم نه دی پوره کړی د پاکستان مسلم لیگ نون لخوا د پنجاب حکومت په یو کال کارکردګۍ وایټ پیپر جاری عظما بخاری باید هسپتالونه د مفت ټیسټونو او دوایانو سہولت هم ختم کړی شوی د نوې مالی کالونو په دوه میاشتو کې د سلوش پیته ارب روپو شارټ فال د حکومت نالایکی او ناهیلي بدترین مثال دی د تاریخي قرضو روپے په قدر کې کمی او بدترین نگرانۍ باوجود حکومت معاشي اهداف نه دي پوره کړي د نو لیک ترجمانې مریم اورنگزیب په حکومت سخت ټکونه وایي په غریب ټیکس لګولی شي ولې د مالدار لپاره درې سره اربه قرضې معاف کړی شوي د ټیکس غلا کوونکو تر شپې معافی ورکړی شي راتلون کی دولس گھنٹوں دوران د ملک زیادہ رسیموں کی د باران امکان د ملک سرخار اسلام آباد پنڈے لاہور سرگودا ملکھنڈ بنو کی ہوم تیز اوگانو پڑک پڑک سر د باران امکان سرگردون نن ٹول زیادہ درجہ حرارت اسلام آباد کی درویش پیخور کی وویش ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کندوز خار کے پا افغان سیکیورٹی زواکون و خودکش حملہ لس کسان مڑ گن شمیر جوبل د خار پہ یو شمیر علاقوں کے طالبانو قبضہ کرے دا افغان میڈیا رپورٹ طالبانو د حملوں پر شاہ تمباول لپار فضائی حملے روانی دی دا افغان حکومت وینا د امریکی ریاست ٹیکساس کے د ڈزو پیخا نتیجہ کی پنجے کسان مڑ درے پولیس اہلکاروں پر شمول یوش میر جوبل جوابی کاروائی کے حملہ کو ان کی وجہ لے شوے د امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ د پیخے نے خبر کرے شوے د وائٹ ہاؤس وینا امریکائی فوج لفا د شام مدلب خار کے دالقاعدہ پر ٹھکانو بمباری امریکی فوج مشر وائی د کاروائیانو مقصد د شام القاعدہ رہنما پر نخہ کولو دغه رہنما د امریکائی وګړو پر شمول په سل بے گناہ خلکو د حملو ذمہ وارو د امریکی او طالبانو د سولې لوزنامې نه بغیر د مذاکراتو نه هم پړاو سرته د رسولو اعلان د یو داسې لوزنامې پر شدور شل کیو چې ورسره به زور زیاتې راکم شي د زلمی خلیزاد پر ټویټر پیغام وای د سلام مشورې لپاره به کابل ته ځم فرانس کی په چاکو او د اوسپنې پر اډ سره حملو کې یو تن مړ شپږ نور جوبل لیون خار کې یو تن په چاکو او بل د اوسپنې پر اډ سره پیدل روانو خلکو حمله کړې د غیر ملکی خبری ادارې وینا پولیس لخوا یو حمله کوونکی گرفتار بل په تیښتې کې کامیاب شوی د تښتېدلي ملزم لټون را جاری دی شمالی کوریا کمیونسٹ او جار مزاج ریاست تے مائک پومپیو وینا د شمالی کوریا وزیر خارجہ لخوا د مائک پومپیو په بیان د غصے اظہار وای داسې قسمه بیانات لوجه امریکا سره جوړی پروگرام باندې مذاکراتی سلسله متاثر کی دیشی کدا امریکا طرز عمل کی بدلون را نو شمالی کوریا امریکا سره په شوه ټول وادو او اقداماتو نظر ثانی کولې شي ہانگ کانگ کے حکومت مخالف مظاہرے د مظاہرچیانو لخوا پر پارلیمنٹ حملہ پر زرگونو تعداد کے مظاہرچیان پر سڑکونو موجود پولیس لخوا مظاہرچیانو منتشر کول لپاره د آنسو گیس او آبی توپونو استعمال د ہانگ کانگ پارے دلو وګړو لخوا پر پولیس پیٹرول بم وزارونه د چین او امریکې ترمنځ د تجارتی مذاکراتو باوجود به یکم ستمبر نه په چینی مصنوعاتو اضافي ټیکس نافذ العمل وي د امریکې صدر ڈونلڈ ٹرمپ اعلان ستمبر کې د دواړو ملکونو ترمنځ مذاکرات کیږي چې پکې به فتح د امریکې وي د صدر ڈونلڈ ٹرمپ میډیا سره خبرې
او مینوالو ته به اوس زه یو بدل انسان ښکار شم. ما د غلطیانو نه زده کړه کړې او د بیټنګ بهترۍ لپاره هم کوشش کوم. کرکټ بو د کرکټ بهترۍ لپاره کوششونه کوي. د کامی کرکټ ټیم بیټسمین عمر اکمل وینا وایي که میزبا الحق د کامی ټیم کوچ جوړ شو نو ورسره به د ټیم کارکردګي او معیار غوره شي.